ملګرو د رحمان بابا یو داسې کلام در سره شریکوم په کوم کې چې رحمان بابا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم داسې تعریف او ستاینه کړې ده چې داسې تعریف او ستاینه ما نه په یو کتاب کې لوستې ده نه مې چرته د یو مولا صاحب نه او د پیر صاحب نه اورېدلې ده. رحمان بابا په دې کلام کې وایي مخ ته کو د نور وایم د نور زلف تار تار نشته. ای زما محبوبه ای د الله پیغمبره صلی الله علیه وسلم که زه ستا مخ ته نور ویم نو د نور خو زلفې نشته دی. مقصد دا دی چې کوچرې زه ستا د مخ تشبیح د نور سره وکړم چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه مخ د نور په شان ښایسته دی نو دا هم غلطه ده. ولې چې د نور سره زلفې تار تار نشته دی ستا مخ د نور نه هم زیات ښایسته دی. ولې؟ ځکه چې الله سبحانه وتعالی ستا د ښایسته مخ د حسن د اضافې دپاره تعالی الله زلفې درکړي دي هغه هم تار تار. نو ستا په دې ښایسته مخ چې زلفې راخورې شي نو دا ستا د ښایست او دغه رڼا نوره سیوا کي د نور رڼا نه سیوا کیږي بس رڼا یې ده او وجه څه ده هغه له الله سبحانه وتعالی د دغې رڼا د اضافې هیڅ سبب نه دی ورکړی چې یاره زه زلفې ول ورکړي دي نه داسې نه ده. سر وکو ستا قد بولم د سروې یون رفتار نشته. الله سبحانه وتعالی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره دنګ پیدا کړ او ښایسته قد ده هغه. نو رحمان بابا ورته وایي کچرې زه ستا د قد تشبیح د سروې سره وکړم. سرو هغه ونه ده چې په دې ونو کې د ټول نه دنګ وي نیغه ختلی بالکل نیغه. نبی علیه السلام وجود چې دم نیغ و خېټه نه وراوتې ولې نه ووتې او بالکل دنګ دراز. نو کچرې زه ویم چې زما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قد داسې دی لکه د سروې نو دا هم غلطه ده. ولې؟ چې سروه ګرځېدی نشي د سروې یون رفتار نشته د ده تګ را تګ نشته د سروې ده خو په ځای ولاړی نو ته د سروې نه هم زیات دنګ قامت یې ستا قامت او ستا قد چې دی د سروې نه هم زیات پرکشش دی او زړه راښکونکی دی. ولې؟ چې ته ګرځې را ګرځې سبحان الله. هر څوک چې دستا و آتشین رخسار ته ګل وایي بیا رحمان بابا د هر چا د ستاینې هغه نفي کوي چې که څوک هم ستا دی آتشین آتشین څه ته وایي سروټ کې په شان رخسار الله سبحانه وتعالی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور کړو مخ په ځلېدو لکه د انګار په شان نو دغې مخ ته که څوک ګل وایي چېره د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مخ داسې ښایسته لکه د ګل په شان نو دا هم صحیح خبره نه ده. ولې؟ پوچ وایي د اور په مخ کې وقر د ګلزار نشته دا خو غلطه وایي لکه چې ستا مخ خو د اور نه هم زیات ښایسته دی نو ګلزار یعنی ګلونه غونچې که څوک د اور په خوا کې کیږدي هغه وچې شي یا په ګلزار باندې اور ولګي نو هغه ګلزار خاورې شي وسوځي تک تور شي نو ستا د مخ ښایسته هیڅوک نشي ټینګېدی ستا د مخ ښایست د اور نه هم زیات ښایسته دی. زلفې دې ناحقه څوک سنبل بولي دلبره ولې چې له مشکو سره هیڅ د ګیا کار نشته. رحمان بابا وایي چې زما دلبره صلی الله علیه وسلم ستا زلفو ته که څوک سنبل وایي خوشبودار بوټي او په کوم بوټي کې چې ګلو نه وي نو که دغې ته ستا د زلفې زلفې چې دی ته که څوک سنبل وایي دا هم ښه نه وایي. ولې؟ چې له مشکو سره هیڅ د ګیا کار نشته ستا زلفې مشک دي مشک دا د بوټي نه حاصلېږي مثال په طور عود دي که نه نو عود هم یو یا عود چې ورته عود شو یا د ګلابو خوشبوی شوه نو دا د ګلونو نه حاصلېږي عود د لرګو نه حاصلېږي د ونې نه حاصلېږي. اوس ستا دا زلفې چې دي دا خو خوشبویي کوي نو دا خوشبویي دا د مشکو خوشبویي ده مشک دا د بوټي نه نشي اخیستلی کېدی مشک چې دي دا د اوسۍ په دې خېټه کې څه سیز وي او پای کې د نوم په شان د نوم سره په خوا کې یو دومره غوټی پای کې الله سبحانه وتعالی دا مشک دغه کړي د مشکو دا خوشبویي دا لازوالی لافانی
نوري خوشبوئی چې سکوم گی یا تاسو ګل لاوړی یا د عود ډکی راوړی دا غینه بس وخت پورې خوشبوئی دی بیا به ختم شي د مشک خوشبوئی مسجد تر کمه پورې پراتی کلیګه کوډیرا به خوشبوئی کوي نو دغه رنگ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم زلف دی د تمون سمبولم نشو ویلې دا مشک دی ځکه چې خوشبوئی لا فانی د لازواله ده ما چې غک په وګو دستا دسپو اور دلے دے ہسی رنگ بلبل ہس پ چمن کے خوش گفتار نشتا واہ رحمان بابا بیا در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم د کوسے دسپو دای غپاریم ستای نہ کیں اوئی چ کلما پخپل غو باندے ستا د کوسے دسپو غپار اور دلے دے دسپی دا غپ پ انسان دیر بدلے گی رحمان بابا تا خپل یار دوم رخ خوګ دی وای چې ستا د کوسی سپیچ غاپی کنه او زه دا غا پاورم نو هسې رنگ بلبل هیڅ په چمن کې خوش گفتار نشته نو بلبل دا نغمه چې کوي څومره خوږی په چمنونو کې په باغونو کې نو وای داسې ستا د سپو په شان ستا د سپو دی ستا د سپو ستا د کوسی سپیچ دی دا غې د غپاری په شان چرته بلبل هم نغمې نشي کولی داسې خوش گفتاره نغمو والا بلبل ما په چمنونو کې نه دلې لکه سرنګي چې ستا د کوسه سپیغا پی دا غو چې کوم आवाज دی ستا د دن هغه کان چې سر پتن نه وی ولې چې د سر د سختن پوری وتلار نشتا نا دومره صفاتونه رحمان بابا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم بیان کی نو چې دومره خسته دی انسان وسره مینه پیدا شي او بیا د حاصلولو د دیدن د کولو تما امید او شوق پزله کې پیدا شي د چې کله پاسی نو رحمان بابا ورته بیا لار خای چې نه نه زما یار حاصله ول آسان کار نه دی ستا د دن هغه کا چې سر پتن نه وي ستا د دن بسو کوي سوک چې د خپل سر تیر شي ولی چې د سر د سختن هوري وتلار نشته زکام چې سوک د سر خاوني سختن خاون ته وي کرام نو چې څوک د سر خاون وی مقصد دا دی چې د چا په تنه باندې تر کې مې پوری چې سر وی نو تا ته نشي در رسې دی تا ته به هله در رسی چې د خپل سر نه تیر شي خپل سر قربان کړي څومره خوږه لا یعنی څومره خوږ تشبیه رحمان بابا ور کړی دا چې د نبی علیه السلام عشق چې دی دا دومره آسان نه دی او یار به د رقیب په لوري خدای نه کر رحمان سم زکه چې د سپویو فرشتو سره سر کار نشتا رحمان بابا بیا وای چې یار به د رقیب په لوري خدای نه کر رحمان سم زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغا زما یار دی نو د سره به هم ز واصل کیږم د ملاقات بم ز کوم د دیدار بم زما نصیب کیږي دا به د رقیب نه نصیب کیږي دا به د شیطان رقیب څوک دی شیطان ابلیس دا به د ابلیس او د شیطان نصیب کیږي نه ولی ځکه چې د سپیو فرشتو سره سر کار نشته تاسو دا وره کنه چې په کم کور کې سپی وی هلته د رحمت فرشتې ناراضي نو اے زما یار ته خو د رحمت فرشته یې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ته خو رحمت للعالمین یې او د رحمت فرشته د سپو د خوندانو کورونو ته راځي نو ته د رحمت فرشته او ز سپې نه ما سپې څوک ته رقیب دی شیطان دی نو ته ځان رقیب لا شیطان نه نور کې ته کو ځان راکې نو مال براکې ځکه چې زه انسان یم او پتا مې نه ما رحمان بابا ته د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مجلس ته نصیب کېدو څومره پوخ یقین دی چې دغه یقین زما او ستاسو پیدا شي څومره مینه سره ده چې دغه مینه زما په زړه کې او ستاسو په زړه کې پیدا شي څومره خایس رحمان بابا بیانای نو چې موږ د ټولې دنیا د خایستونو نفي وکړو او صرف د رسول پاک صلی الله علیه وسلم خایس هغه موږ بیانو بس الله سبحانه و تعالی به موږ د قیامت پر ورځ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره دغه سپاسه دا د رحمان بابا کلام وکړي تاسو خوشی نور ته ورسوئ